ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا عزیزانو یو زمونگ فیصله دا یو زمونگ نظر دے او یو دا اللہ نظر دے زمونگ پا نظر کی چکم خلق خمونگ تخکاری اغا پا اغرازو پا مفادو باندی بناوی او دا اللہ پا نظر کی چکم خلق خا اللہ تخکاری آپ اخلاقو پا کردارو کریکٹر باندی بنائی اس بحیثیت مسلمان سڑی تا دا کوشش او دعا ہر وقت پکار دا چه خدایا ما خپل منظور نظر جوڑ کا تا صبح دا زان تماشی ہو کئی دا زان تماشی بہو کئی چه تا سو سرت سکی ہر سڑے اللہ پخپل زیبان دے ذلیل او رسوا کرو ہر سڑے مولائے رسوا کرو پیر رسوا کرو سید رسوا کرو میاں رسوا کرو خان رسوا کرو نواب رسوا کرو ارباب رسوا کرو ہر سڑے خدے پخپل زیب شرمنو شرمولو رسوا دے زمانے کے اس اگر بلا خبر ادا چی شرمے دلے پت سپوئی گی نا اجدا خبر ادا لیکن دی وقت کے ہر سڑے پخپل خپل زیر رسوا و ذلیل دے زمانے دے مونگ پوئی گو نا یو سڑے دا غلو پا ڈیران ولاڑو منزے کولو ٹٹ پاس کی گی ٹٹ پاس کی گی چی منز یو کور آگے ملا نے پختنا کولو ویل جی پا ڈیران منز کی اگر ویل نا منزد پارا خو تحارت دا مکان شرط تے پاک زیبان دی بے کے ویل ما خوچ دا منز کولو نو کی دو ویل سنگا ویل چو ٹیٹ پاس کی دا مر سرو کاوٹ پکی نو اگر دا خیال کرے جوڑ چی دا منز جوڑ دی ٹیٹ پاس کی دو تا ہوئی پا دی نا پوئی دو چی جامعی پاکی پکار دی او دس پکار دے پاکوالے دا مکان پکار دے پا دی آگے دا خیال کرے جی دا مون جو دی ٹیٹ پاس کے دو تا ہوئی نو زمون منزونم ٹیٹ پاس کے دو تا ہوئی پا دی ڈب نہیں ہو چی دا کی گی یا نکی گی یا نو عرض میں داو جی چھے کم قوم چی پا یوشی متحد نشو چا غا دین دے و اللہ دے و رسول دے او دو اثر د دنیا اوکڑا نو پا دے باندی تنبیح اللہ پیغمبرانو تمور کرے دا او دا سی تنبیح ور کرے دا لکہ یونس علیہ السلام یو عظیم القدر پیغمبرو حکم ورتوشو چی پا قوم دے عذاب رازی او تتی اوزا دے لارو غرطا پا غر کے کیناستو پا قوم چی سوخ کی آثار دے عذاب شروع شو
نو ټول قوم را جمع شو او اسمان ته التجا وکړه چې مافي غواړو. راغلی عذاب د اسمان نه واپس لاړو. راغلی عذاب مافي غواړو، غلطیم کړې ده، نو راغلی عذاب واپس لاړو. موسی علیه السلام دوه ورځ دوه پس چې څه وخت کې راغی چې قوم به مې اوس تبای چا ورته ویل چې هغه عذاب پرې رانغی بچ شو، خو ورځه اوس به تا ته دروغجن ووایي چې تا ویلي وو چې عذاب راځي او عذاب خو رانغی. نو ده دغه وخت کې د الله د حکم انتظار ونه کړو. او دې ټکی ته ګورئ، دغه وخت کې به حیثیت پیغمبر ده ته په کار داو چې د انتظار کړی وی چې دې نه مخکې څه وکړم. ځکه چې پیغمبر خو عاشق وي او د عاشق واګې چې کمې وي د معشوقې په لاس کې وي. معشوقې خوښه ده چې واګه داسې وایي داسې دې تا وایي او که داسې وایي داسې دې تا وایي. لکه ټانګه کې کینی او د اسپې واګې چې دی د کوچوان په لاس کې، کوچوان خوښه ده که واګه داسې که اسپه به داسې تاویږي او که داسې که داسې. او دا خبرې خو د عشاقو خبرې دي که نه. مونږ خو عشاق نه یو، مونږ خو ما درته وایي د پخې کنجرې زامن یو، مونږ خو د سړي زامن یو نه. دا قوم د سړي زامن وې. تی به دا لوبې کولی ده تاسو چې کوم وکته بیا دا ستاسو آینده نسل چې کوم دی دا نوجوان طبقه دا به د دې سپینګیرو د مرګ نه وړاندې کمپلیټ ډماني مکمل دا به ډمان وي چې ښځې ولاو کې هغه به کمپلیټ ډمي وي. نو راتلونکی وخت به د پاکستان قوم چې دی هغه د ډمو د ډمانو په لاس کې وي. دا آینده نسل به دا د راټ پیدا شده چې دی او دا د بلو پرنټو تربیت یافته چې دی دا به آینده وخت کې کمپلیټ ډماني. که نه چرته چې مړم راشي په قبر مې متیازې وکړه. فلال ډمان دي فلال. په ډیکسن کې کېنوه ورته وایه ګډېږئ په دې سرک وګورئ د دې هلکانو حال. ټرک ته یې وخېجوه وایه ګډېږئ وې ګوره. واده جنج ته یې راغواړه او په جنج یې ځان سره روان کوه وایه ګډېږئ. او لا چې ډولکي والا ورسره کېنې الا بیل خوند دی. ستا آینده نسل به کنجران او ډماني. ستا په ملک داسې نظام نه راځي. هغه نظام ورشه ایران راوستی دی چې د نئی په دوکان بورډ لګېدلی دی، بورډ چې که دې نئی ګیره کله کله ونیوی شو نو لاس ته غوڅ کوي. نظام دسې نه راځي. نظام دسې راځي چې د عدلان والله تر اعلی پورې ټول په یو نظریه متفق شي. ښځو نرو یو نظریه ومنله، نه پکې ورشه ښځه بربنډه شته نه بلو پرنټ شته. یو قانون جوړ شو چې صدر به وزیر اعظم به وزیر به بې ګیرې نه وي او دسې به نه وي چې مخکې موز نه شي ورکولی. صدر او وزیر اعظم به د اختر او د جمعې مونځ به دی مخکې ورکوي. چین په یو نظریه متفق شو د چیرمین موزه تونګ ورشه د چین سال دی. نن تاسو ور داد دی پاکستان بی غیرته ملک ته راغلي دي سرکې درته چینیان جوړی. ستاسو د امبر سرای میخو مړونه چې دي
دی ټول ورځ خزه سره یې لګیایي پایات آباد او آرمی سټیډیم کې او په صدر روډ باندې سره کې ولا خزه چینیان جوړی د چیرمن ماو په یو نظریه ټول ملک متفق شو ورشنه نغه چین دی چې امریکای له ترټونه ورکی چې ککړت یو کو په ځوان درته اچو نن ستا ملک د امریکای سپه دی تاسو خیال راغی عرض مې دا و چې throughout ټول ملک په یو نظریه متفق نه وي عمل جوړیږي نه ستاسو مثال دی یو خره لنګه شوی و خره نو نر کوچی وشو آخرې ته چا ویل مبارک شو ویل ولې ویل زوی دې وشو هغې ویل په توپه دې ولګي زما زوی ماله د زوی څه فایده ده خو چې لوی شي خپل پیټې به وړي او خپل به وړم د خرې زوی د مور پیټې په ځان اچوي اچي که نه بچی به خپل پیټې وړي او زه به خپل پیټې وړم نو مونږ خری یو خبره اورې او زوی هم شوی دی مبارکیانې ما لی خرو زامنو مبارکیانې ما لی خری خری دغسې بارونه به در باندې دا سرمایه دار اچي استعمالی بم ګوتی بم او بیا به لته درکي نږدې به بنګلې ته نشي ورتلی نږدې به دفتر ته نشي ورتلی عزیزانو چې مونږ ذهنی طور د خدای په عظیم قهر اخته یو عظیم قهر روټه شته جامې شته کور شته هر څه شته ذهني سکون نشته هر سړی ذهني طور پریشان او د ذهن اطمینان په څه کېږي د زړه اطمینان په څه کېږي الا بذکر الله تطمئن القلوب د زړه اطمینان چې دی هغه صرف د الله په ذکر راځي چې د الله ذکر نه وي د زړه اطمینان نه راځي پاکستان نه د الله ذکر ورک دی د زړه اطمینان نشته نن په ټول پاکستان کې وګوره یو اطمینان د زړه چې دی په تبلیغي ډله کې دی وایه په ایمان دی پکې کنه یو تبلیغي جماعت دی چې د زړه اطمینان پکې دی او بیغمه لکه د ملنګانو غوندې په لارم ګرځي او د ملنګانو غوندې روان هم یو اریان تیر ورځو کې شب قدر نه راتلم یو درې لکان ناستې بسترې ورسره زه ورته ودرېدم هلکه څه کوئ ویجي جمعې شپه ده شبې جمعې ته مرکز ته ځو زلمی خسته هلکان ملکی نه دي موټر کې وینانه چې سوزکیه به راشي ملکی نه بس کې مې نو په لاره مې تې پوښتنې کولې چلکه تاسو په دې عمر کې خدا دې الکانو خدا عمر د دین ما تل مولانا صاحب زمونږ جماعت ته یو تبلیغي جماعت راغلی د امریکای الکان د امریکای هغه په انګریزی کې یو سپیچ وکړ او دا ټکی ویلو چې کسوک دړې اطمینان غواړي په زندګۍ کې نو هغه په اسلام کې دی وی والله دا یو کالو شو چې مونږ په دې تبلیغ کې لګېدلی یو مولانا صاحب نم په روټه پروا شته نم په جامه شته نم په پیسو شته په هیڅ هم پروا نشته خو که 24 ګنټې تصور مې نو د الله وي او د دې وي چې دا مسلمان د دوزخ نه بچ هلکان ماته نو نیغ مې راوستا تبلیغي مرکز ته مې ورننه ایست هلته مې کوس کړو زه تېرا یو اطمینان دړه چې دی په دې ډله کې اغه ډله کې اطمینان نشته چې ته د لیډرۍ شوقي ته د ممبرۍ شوقي
ته د وزارت شوقی، ته د اقتدار شوقی، ته د مفاد شوقی، ته د ټیکو شوقی، هی کی اطمینان نشته. اطمینان صرف او صرف په دې کې ده چې ته هغه خصلت په ځان کې پیدا کې او هغه صفت ځان کې پیدا کې چې کم صفت د خدای ده. تاسو خیال راغی نو انسان ته پکار دادی چې هغه د الله په صفاتو ځان موصوف کی، مثلا کریمانه صفت ځان کې پیدا کی، پارچا کرم کوي، رحیمانه صفت ځان کې پیدا کی، په ارچا رحم کوي، سخاوتانه صفت ځان کې پیدا کی، مال و دولت در سره ډیر دی نو د خوار غریب په کار راولي. دا د خدای خصلتونه دي چې دا خصلتونه ځان کې پیدا کی، الله بتا ته داسې د نړۍ اطمینان نصیب کی چې دنیا ورانیږي او ودانیږي په پروا بدې نه. اوس خو موږ چې سار را پاسو سبا دا اخبارونه دي، الله کده دغه عذاب نه خدای اخلاص کی. هر سړی د ټپوس بچی دی سار په اخبار سترګې پرانیزي، خو چې را پاسي له سترګې زوبري چې اخبار ورته غورځېدلې، زه درته ایماني وایم پریشانیانې ما هم ډېرې دینې کړي، بلکې ما به کله کله ملګرو ته وي چې ما به خپلې پریشانۍ ورته بیان کړي، نو بیا به م ورته دا ووي چې پریشانیاں میری ان سے نہ کہنا، پریشانیاں میری ان سے نہ کہنا کہ وہ بھی سنے گا پریشان ہوں گے، پریشانیاں میری ان سے نہ کہنا کہ وہ بھی سنے گا پریشان ہوں گے. زما پریشانے زما یار تم ہوایا آج ووری نو اغمم پریشان شی، ڈیر پریشان ہیں تیری. اس الحمدللہ زما خود سر تراغ ہے او پوشم چه دا مونگ سکو دا ٹولا بس دا بس پا خدای قسم چه تا دا اللہ شی بادشاہان دا زمانے با ستا دا در چوکاٹو نا سپائی چه تا دا اللہ شی. خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ لیتا یو بادشاہ تلیو التا قوالی کے دا چه قوالی کے دا غب واپس را گئے چه دا سنگا بزرگ دے چه قبر دوبڑای غگی دشپے خوب کے خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ لیتا ورتوی چه ولی واپس لاری زما قبر ترا نلی، ویل جی انتا خود دوپڑای و باجی غگی دی، ویل زا چه جونده و مما دوپڑای غگولی وی، ویل نا، ویل نزا خود دنیا نا کٹ شوی مدا استا کار دی بندی که کنا استا کار ما نالی تا بادشای تی بند که کنا. تاسو خیال راگی اولیاء و بزرگانو چوکاٹو نا بادشان سپائی بیا چه تا دا اللہ شی. نن خو مونگا دا شاہان و پدر کے ولاریو رسوا و زلیل دا زمانے ایت شینی واللہ کا دیو تنگڑے یہی دیو تنگڑے دیو زکام نیے ابل اور دیو غاٹا بلا رانا نواتا زمونگ دکان تا دا سی کول آغا چه پلا را جونا دا سی دا پوزه ارکا سی چل دیدر بانده سخزو کام بیده
مایو زکام ته دې دومره ټیزونه واچول زه دې بیخو بس ته خو بچو په لاره تلې درې به دې دسې غورځول درې به دې دسې غورځول یو زکام در نه مو ټیزونه وایست ته څه شی یې څه شی یې یو تبه دې چې ونیسې د ځان تماشا وکړه یو زکام دې چې ووایي د ځان تماشا وکړه ته څه شی هیڅ شی نه یې ستا هر څه د بل په لاس کې دي هر څه نو رحمان بابا وایي چې خبر نه یم چې راوستم لکما اوس مې کوم طرف ته استوي چې دروما لکړون چې لاس د بل په اوږه کېږدي اس جوړا لوړا نوي ور معلوم لکړون چې لاس د بل په اوږه کېږدي اس جوړا لوړا نوي ور معلوم مونږ غړاندې یو د بل په اوږه ملاسي خې اس پته نه لګي چې کم ځای ته بمو لاندې مې خکوزې یو که پاس مې مونږ څه شي عزیزانو چې هیڅ شی نه نو ځان ته شی مو وایا بیا چې د چا یې نو ځان د هغه ګڼه ته یې د چا پیدا کړی چا یې لوی کړی چا یې روټۍ څوک درکوي عزت څوک درکوي ذلت څوک درکوي بنده خو نه درکوي بیا ګډېږي بنده ته ولې دې ته سوچ وکړي اوس بګړېږي هغه ذات ته داسې حال کې براشي چې مستی مې بي سر اپنا مستی مې بي سر اپنا ساقي کے قدم پر ہو مستی میں بھی سر اپنا ساقی کے قدم پر ہو اس بے خودی کے صدقے دل آج قبلہ روح ہے مستی کے زما سر بد ساقی پخپو کے پروتی اس بے خودی کے صدقے دل آج قبلہ روح ہے دا قبلے تمی چمختے دا بے خدای برکت تے ته به خوده د دنیا طرف نه به بالکل به خوده نن مونږ د الله طرف نه به خوده یو او د دنیا طرف ته په خود دی او بیا د سشي ته په خود کیو چې والله کته سره جوړیږي امکانه واهله کتا سټول د صبح سره دی کده بل زم دل کې ها صبح سره دی ټول کنه ها تاسو په ایمان وای چې دې صبح سرت کې کوم حکومت جوړ شي چا نه بدسرو مولې جوړ کی ها سبا چاله ور کی ها بس یو لو بد جوړی گیرا جوړی کی به ټیم مخرب وای ظالم بچو ټیم مخرب وای وخت کم دی جب عادت کی پدی چې الله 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 جب په دی عادت کی جب په دی عادت کی چې سبحان الله سبحان الله سبحان په دی جب عادت کی بل څوک شته د پاکي بیانولو قابل شته داسې څوک شته چې تی بیان کی چې دا ډېر پاک دی پیر میر علی شاہ صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په خوب کې ولی چې ویلی دو چې داسې ورته وکتنو حال پر راغې نو ورته وی چې سبحان الله ما اکملک ما اجملک ما احسنک
اس اکمل کا اجمل کا احسن کا دا دا فعل تعجب صیغی دی. فعل تعجب دے تو وہی پا عربی کی چھے سبحان اللہ ما اکمل کا خدا ہے تپاک سمر کامل پیدا کر ما اجمل کا سمر جمیل پیدا کرے ما احسن کا باقی دا خدا تعالی رچی دا دسی خستت تا دی چشے پیدا کرے تعجب کئی عقل حیران دے چی یا اللہ دام پہ انسانانو کی دا چشے پیدا دے. آخر کے ورتوئی کتھے میرے علی کتھے تیری سنا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا گستاخ کیاں کتھے جا لڑیاں چرتا میرے علی شاہ او چرتا ستا صفت کول گستاخ کیاں کتھے جا لڑیاں دا بے ادب استر گو کم زیتا ہو قتل خدایا زما استر گم دے قابل شوی چے دے ہستا ہے ہو قتل. عزیزانو دا دغه شان وقت تڑکی پیدا کول پکار دی دا مونگو را ٹول پکندو ساری مونگ دا سیو چی پخپل اکڑو بیاخ پیمان ایو اس مونگ پخپل اکڑو پیمان ایو. مولیان صاحبان زم مولای مولا خونه ایم خو چنه اگونده خو ایم دی پوریو مثال یو بادشاہ او داغ لور وا پخپل مالیار مینا وا مالیار داغ مالیار نمو عاقل سنمیو دے دے بادشاہ لور خیرات کرے او نو خلق راغوختی ہو نو دا خپل یار ام راغوختی ہو چی خوشحالہ ورز دا چی دیم دلتی بادشاہ جواب راغے چھے بادشاہ راضی او دیگو نا گوری دی یو دیک تش ساتلے ہو چھے کہ پلار میں راتلو نا دا آقل با پدی دیک کے پٹکمہ چھے پلار میں انہ گوری چا چھے جواب راغے چھے بادشاہ راضی دی اگا آقل زر پا دیک کی کینو لو پاسے پی خانہ کی خو اڑای تیتاو کل سارے والا بات بادشاہ چھے راغے نو دا سے گوری چی دے ٹولو دی گنو لاندے اور بلی گی دا یو دیکھ سنگت بے اور دے دا بادشاہ دے عقل تا گورا نا زمونگو دے بادشاہ نو دا خریٹیان میٹیان بادشاہ دے تا ہوئی بادشاہ دے تا ہوئی یو دیکھ لاندی اور ولی نشتا بوشو چی دیکھے چا چل ویل دی دیکھ لاندی اور تی لاندی کئی زود دی دی گوری جی خورم دی دیکھ لاندی اور کئی بادشاہ حکمو اور تی لاندی شو خسات بادشاہ ورتا ولاڑو پوشو چی دی دیکھ کے ارد دی اس با ختم شوی ولزئی بیا پا بل چاہے خورئی زلاڑم چی بادشاہ لاڑو دا جنے پا منڈا ورا غوا دیکھنے سر لری کچھ اس کو بس کباب شوی سڑے اگر چی سو وقت کی پسوزے دور آگلے ہو نو چونکہ عاشق صادقو دائیں نکول چی دا دیکھ نیرا ٹوپ کرے وے اگر وی چی معشوقی کے نو لے ما پا دیکھ کے نو ستی خیے ما تا سو غندے نو چی چاہ دا پار جلو سو باسی او پکے پتاخا خلاس شیخ پلی منڈی ملی دلی دی دیا نا منڈی ملی دلی مونگ سارے او مرگرے ہو یو دلی جلوس کے ہو
ما ته وی چې په ګورنمنت هاوس ورزو مالک په آرام کې نه دا پولیس ته ګورنمنت هاوس ته نه پریدي ما ته وی چې جانیا تو ډر نه ته یریږي من ورزپی چې ورزپی هلته هغه اس پی ما ته وکته چې ما ته وکته ما ورته اشاره وکړه معلوم دنه یو غرب وباس خو چې یو سپی تې په دوه لاسي هغه هغه بانس ورته راواچولو چې غرب بیر زمونږ ملګری دی هم ډېر غټ چې غرب بیر شو داسې د چنډه غوندې خپې اسمان ته ونیوي او په انکو کې وایي چې یا الله میرې بچې تیرې حوالې مې ته غرق هوګي بچی مې خدایه ستا په حواله دي زه خو لاړم نو تاسو خپلې منډې لیدلې چې پټاخه خلاصې شي یا ډز مزو شي زه ځکه درته یم چې چغې ډېرې مه وهئ ما د ایمان په رڼا پېژندلې خبره د عقل وه چې زه په دې کې کینولم ولې ټوب کوم چې چا کینولم بس پرېږده چې په هغې ستیش چې هغې د دېګ نه سر لرې کړو کینولم بس پرېږده چې په هغې ستیش چې هغې د دېګ نه سر لرې کړو نو دا یو اواز ترې راووتو د دېګ نه چې چرا کارې کو نه د عقل کې بازایت پشیمانی اے عقلا وی غریب سړی که د بادشاه په لور نه مینې دی نو په دېګ کې به ولې وریتې دی ښه دی چې انجام دې همدا شو نو چرا کارې کو نه د عقل کې بازایت پشیمانی بجلیګر ملا چرا کارې کو نه کې بازایت پشیمانی هغه کار ولې کوي چې بیا وروسته پخ پیمانه وړاندې نه لږ سوچ کوا کنه وړاندې نه لږ فکر کوا وړاندې نه د پیغمبر فرامینو ته سوچ کوا اتقو مواضع التهم پیغمبر وایي د تهمت د زینه بم ځان بچ ساتي اوس تاسو په ایمان وایي چې تاسو په قابلای کې ما د بایسکوپ په خوله کې وګورئ دا یقین به وکړي چې دی نه دی تللی بایسکوپ ته چری به ونه کوي قزم د جوارګرو په پړ کې ناستو لیدم والله کې ومنئ چې د جواري نه دا کړې وای بچې کړې قزم د ډمې سره ناستو لیدم والله کې یقین وکړي چې دی بدفعل نه دی وای بچې دی ډمې سره څه کول چې ناست نو اتقو مواضع التهم چې پیغمبر ویلی دی د دې معنا دا ده چې د تومت او د رسوای زینب هم ځان بچ ساتي بلدا چې ار سړی د دې قابل نه چې رائے ته سړی پښتنه وکي ار سر د دې قابل نه دی او نار خله د دې قابل ده زمونږ د مردار ملک ار سړی ته دا حق ورکړی دی چې روره تم رائے راکولې شي زه څه وکم د دې یو ښکلی مثال دی تاسو کې اکثر خلقو خزی کړی دي سو وخت کې چې د واده په ورځ تاسو نکاح تړلې کېده مولا مرا وستو ګوان لاړو خزی نه واک راوړو یو پکې وکیل شو دوه ګوان شو امولا هغه وخت کې څه وایي ملا وخت کې ورته دا وایي چې هلکه دا پلانې د پلانې لور سره د دومره مهره تا قبوله کړې وه او قبوله دې کړه ته وایې او ما قبوله کړې وه او قبوله مې کړه بس خبره خلاص شو ناوې دې کور ته راوسته سبا له بیماره شوه اله ډاکټر ته یې بوزه تا هغه وخت کې دا ویلی شي چې پرون چې د دې نکاح کېده نو ما خو مولا سره دا وعده نه وکړي چې دا به زه ډاکټر ته بوزم دا تاسو کړی وو ښځو والا وایي تا کړې ښځه دی ورکه چې ته خو ګوډي کنه نو اوس ته دا ویلی شي چې ما اغه وخت کې دا خو نو ویلی چې خزه مې بیمار شي خو ما ویل چې قبوله کړې مې ده د ډاکټر دې مواري خو ما نه واغست یا دا خزه
وای چې ما ته جامې پکار دي ته دا ویلی شي چې بای ما د جامو ذمواري نه واغست دا ښځه وای چې ما له ځان له کور ونیسه ته دا ویلی شي چې ما د کور وعده خو نه وه کړې دا ښځه وای چې ورشه سیر غوښه راوړه دوه سیره ټیپر راوړه ته دا ویلی شي چې ما خو غوښه او ټیپر پکې نه دا ویلی شي که نه د دغه یو ټکی د قبول سره د دې ښځې ټول لوازمات چې دي هغه ستا په سر انبار شو که نه کړت پکې کولی شي او که دې کړت وکړو دا ښځه درنه تښتي که نه که دې کړت که دې روټۍ کې کمی راوستو درنه تښتي که دې جامو کې کمی راوستو درنه تښتي که دې کور کې کمی راوستو درنه تښتي ته ښځه په سرک کینولی شي کینولی شي تاسو بای د کور بندوبست به ورته وړاندې نه کړي بلکې چې کویدنو کې د کور بندوبست به ورته وړاندې نه کړي چې کویدنو کې مور او پلار به دې وایي مزدوري خواري نوکري سبا به دې ښځه ای بالبچ به یې کور دې وران شه څه به کوې نو دوه درې کاله مخکې ورته اول ژوند جوړی نو هغې نه رستو بیا قبوله کړي نو آمنا چې دی ما ایمان راوړی دی او زه مسلمان یم نو د اسلام ټول مقتضیات ستا په سر انبار شو د آمنا دا معنا چې زه به منظم کوم زه به روجم نیسم که پیسې راغی زه به حجم کوم که پیسې راغی زه به زکاتم ورکوم آمنا دا معنا چې زه به پردی مالم نه خورم زه به حرامم نه کوم آمنا دا معنا چې زه به بېځایه د چا زړم نه ازاروم دل ازار بم نه یم آمنا دا معنا چې د خدای مخلوق سره به د انس معامله کوم آمنا دا معنا چې دا الله کوم نظام دی هغې پسې به زخ پیاب لخپې منډې موام که وخت راغی زه به جهادم کوم که وخت راغی زه به په میدان کې سرم قربانوم آمنا دا معنا نن آمنا ټول ملک کړي دي آمنا دا معنا هم ده چې دا ښځه چې زما کور ته راله نو دا به یو بل قانون د خدای دی په هغې هم عمل کوي چې قرنا فی بیوتکن دا ښځه به دې په کور کې کینولي نوکری به نه نن ډېر خړوسان وګورئ ښځې نوکری کوي نو چرته چې د نالت ټکی واورئ نو هغه د حکیم د مور کیسه کوي یو حکیم و نو هغه به علاج کولو نو هغه له به ښځې م راتلې نو د دې ښځو حال به چې ولیده نو چې کور ته به راغی نو مور ته به یې وی چې مورې نالت په ښځو نامور به ویل چې بچیا بغیر زمانه زه ډېره پاکه یم بغیر زمانه مورې مه کوه ګوره ویل نه سیکې مورې خو بغیر زمانه حکیم وی خا بغیر ستا نه ویلی ویل نور په ټولو ښځو نالت خو بغیر تا نه ویلی او به یو طالب یې ورته مسلاتی کو چې مسلاتی کو نو طالب به کور ته تلو راتلو اوس قرآن چې کومه فیصله کړې ده چې قرنا فی بیوت کنا ښځې به په کور کې ناستې بار به نه وځي
دا دروغ دي ها؟ که دا دروغ نه دي او دا د خدای حکم دی نن ستا د ټول ملک خزی ولی په سرکو د ګډو په شان ګرځي تا د چا خزی دي تا د چا لونه دي دا د چا خویندې دي ستا او زما دي که نه دي اوس چې تا د خدای حکم پریښو او د انګریز لار دې اختیار کړه چې د هغې ښځې بربنډې ګرځي او پردو سړو سره غاړې وتې او لاس میلاو کړې او لاس په لاس اچولې او په بازارونو کې ګرځي دا د یورپ ممالکو طریقه ده هغه تا په پا پاکستان کې رایجه کړه نن دې وکته د دې قوم حال زلزلې ویرالې زلزلې نه د طوفاني نوح انتظار کوي پاکستان د نوح علیه السلام د طوفان انتظار کوي چې در باندې یو غړپ شي او غړپ سره ټول په سمندر کې واچ کې دانش ده چې ملا بچ شو پیر صاحب بچ شو پلانې بچ شو ډنګلې بچ شو ملیان د خدای وړاندې پکې ور ډوب کی او پیران دې ورپسې ور ډوب کی قرآن ویلي چې نامحرم سړی به کور ته نه پرېږدي اسلامی حکم دی چې ځوان رور به اوم د ځوانې خور سره سکه خور سره به یوازې په کور کې نه پاتې کیږي سکه خور سره ځکه چې ان الشیطان للانسان عدو مبین شیطان دې انسان ډېر لوی دشمن دی نو ځوان درور بم ځوانې خور سره په کور کې نه کیږي دا کیس د مسلې شکل نه دی دا د لیدو شکل دی ما ته یو کیس راوړو زاغه زمانه کې بجلیګر کې و خور دا ګونګی ده پخلا او درور نه حامله شو پښتنه ته وشو چې دا ولې پرورې ګوته کېښوه نو جینه یې مړه کړه او هغه رور یې اوس هم ژوندی دی تاسو خیال راغی دا حکیم دا خبره یاد لري یو طالب ته وی چې زمونږ کور ته زر ازه دی مور سره مې لکېنه پاسا طالبم زمونږ د زمانې طالبان ګوري کنه سې غوړ زیړ برګي چرګي ګرځي مونږ خو خپله زمانه هم لیدلې وه د طالبګرۍ په دې جومات کې هم لس کاله سړې وظیفې او مرچکي سره به خوړې او سبق لبه تلو لس کاله سړې بېګانۍ وظیفې د غرمې لبم انتظار کول هلته د سبق ټایم به مس کېدو که ګواه غواړئ نو هغه دې ګوټ کې ناست دی خیال هم راغی مونږ هم طالبګیري وه اوس هم طالبان دغسې یو غوړ زیړې وکته او کور ته به تلو راتل ا بوډای ورسره لین دین جوړ کړو بوډای ورته ویل ما وتښتوه طالبه چې سره نکاح وتړو ویل زه چې ځو حکیم ته یې وویل چې مور خو دې راسره تښتي ویل بس هغه تلی نه شي خپونه معذوره ده او په پچای کې کېنوه
نو په ټوکرای کې کینولې دا په پاسې مالو چې خېدی او حکیم ته وی چې په پلانې لارې دروزم په پلانې لارې چې په ټوکرای په سر کړې دا بوډای په کې ناشته دا حکیم ولا په مخ راغې طالب سدي ویل جی دا مالو چې ویل ته کې دا ټوکرای امورې د پاس نه په ټوکرای زور کو چې کې نه دی چې ټوکرای کې خو مالو چې تل لري کړ مورې په کې زیړې سترګې نیولې ری مورې نالت په خزو ویل بچی اول په ما نو چې دن آلت تکی واوری نو دا وای چې اول په مونگا اول په ما اول په بجدگر مولا نالت چې پدا سے نالت قوم کی وسیع گی پدا سے نالتی ملک کی وسیع گی اس چایو چٹ روڑے اور اخکارا بنشیا غنم نالت پا مونگا سچی کوئے این شامت اعمال ماست صورت نادر گرفت دا زمونگ دا اعمال و شامت تے پا مختلف شکلونو کی رابان دیرا نازلی گی ننو گو رئی پا پخوانو قومونو با عذابونا جسمانی رات لے طوفان براغه زلزله براله ملخان بپراله کانی بپراوره ده علم تر کیف فعل ربک بی اصحاب الفیل علم یجعل قیدهم فی تدلیل وارسل علیهم طیرا ابابیل ترمیهم بحجارت من سجیل ابابیل مرغانو لے کانی ورکڑیو چه ورشی پی ده کانو بمباریو کئی فجعلهم کعصف ماکول ټول قوم دا سکړو لکه د غویانو په خپو کې چې غیا پېمال شي دا سره زره زکړه دا عذابونه به پراتله نن ستا په ټول قوم او په ملک باندې ذهني عذاب نازل دي پاتې شو مونږه زمونږ مثال درته وې زه بجلیګر کې او ما د جمعې مونځ به مونږ کول هلته یو ایس ډی او قادیانی و هغه وی چې دلی دا د جمعې مونځ بند کړي ځکه چې خلک به سرک باندې ولاړ و هغه به چې یو بجه دفتر نه راغی لار به بند وه مونځ بند کوي مونځ بند کوي نه بندو هغه لاړو چونکې دا بجلیګر چې دی ایم ایس سره دی ایم ایس چې دی هغه فوج لاندې وي اغلارو جی او سی ته وې فوجي جرنل تا چې دا جمعې موز دل تکیږي او دا سرکاري زید څه ګډبړو نشي خلکو ما ته وې چې مالانه صبرستو نشي مونږ ټول در سره یو او بالکل ځانونه قربانو لکه استاد دا جمعه کې ناس خلک یې کنه زه درته چل کا څنګه چل کوي ورزو پی تاسو بچوای ها خو چې دی جماعت نم بار که او پولیس بار ولاړی او د اوس پنې ټوپای په سری او ور سره ډنډی وی او ور سره غټیمان می او پولیس یو افسر आवाज وکړي چې فایر او نو دزو شو دی خپل گریوان کې وګورئ چې منډی بم سوکرې ساری کی ما ته وای چې ټینګ شه مونږ در سره یو او ځان کباب کو مالګوره م کوئ ولنجي یو پکې وای چې جان نو تیکې تیکې کرسم مال یې ټھیک ہے فوجی جرنل راغې سرکې پې پسر دی او رول ور سره دی سټیک ورته وای که څه بلای آور سره ده دا سه ادره دو درینیم سوا کسان اس مونگ ولاریو ده بجلیگر سم را مالا چه وا درینیم سوا جرنیل ادره دو دا سه بار گارت ولار ده ده فوج بلی اس مسجد میں جمعہ ہوتا ہے بلی ہاں جی اس میں ہوتا ہے بچ اچھا
تم میں جو لوگ کہتے ہیں کہ جمعہ ہونا چاہیے وہ ادھر ہو جائیں اور جو کہتے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے وہ ادھر ہو جائیں. اغا فوجی جرنیل او اغا سٹک وغیرہ او فوجیان چی دی خلقو اکت اغا سرٹو پائی ٹول دی خوش ویل جی نہیں ہونا چاہیے. پہ یو آواز دری نیم سوا کسانو وی چی نہیں ہونا چاہیے. ا جرنیل ما تو کت زی آواز پریخو ما ماتے ہو کہ ماتے ہوئے جی مولانا صاحب ابھی آپ کیا کہتے ہیں زم لاڑ مبوئی سر ادھر ماتل کیوں ماورتل جی اب میں بھی کہتا ہوں کہ یہاں جمعہ نہیں ہونا چاہیے. کیوں کہ بغیرت قوم کا امام کبھی غیرتی نہیں ہو سکتا ہے. بغیرت قوم امام غیرتی نہیں شکے دے ٹھیک جی میں زمور سر ادھر جمعہ بند کر. عزیزانو سنگ چی یہی دغ سیو نو عزیزانو غاوی رکھے گئی ماں ملا پا ملا توب مغاوی رکھے گو پیر پا پیرے مغاوی رکھے گو میا پا میا توب مغاوی رکھے گو سید پا سید توب مغاوی رکھے گئی ماں. اگر دس مالک حقیقی دے چے موسیٰ علیہ السلام تموروی چے تو خو خدای ته ډېر زیر راځي لکه زمان ته ورته وایه چې مونځ نشم کولی کمزور یم. هغه ورته وایي چې یا الله زما مور کمزورې ده مونځ نشي کولی. ویل زما ورته دی وایه چې مونځ مه کوه معاف معاف. بیا چې کوهی تور ته تلو وایي بچیا نن ته پوښتنه وکړه چې یا الله ستا نوم څه دی له خپله نامه راته وښایه. نو چې موسی علیه السلام خدای ته وایي چې مور مې ستا د نامې پوښتنه کوي ورته وایه چې د هغه نوم دی بې پروا. څه نوم یې دی؟ الله الصمد. څه مانا ده؟ بے پروا. قل هو الله احد الله الصمد بے پروا یو دی او بے پروا دی. چې موسی علیه السلام کور ته راغی مور ورته پوښتنه دې وکړه ویل او سی وی ویوی چې زما نوم دی بے پروا. مور یو های نارے کو دا کٹا پری وطا ویل بچیا خدای پراستے کز بیا منز قضا کم. ویل ولی موری ویچ دا غنم بے پروا دے نو کدو زخت می روانا کی زبی سو کم نو دا خپل فرض خوبا دا کوم کن سو پوری چی دا اغا بے پروا ذات تا بے شوی نیئی اللہ بچری در تا خورز نخی دا سکون جون بدر تا ننسیب کیگی د اطمینان ژوند به درته نه نصیب کی. ار او رز به نوی نوی ذهنی عذاب در باندې نازلیږي. ار او رز نو دې وجې نه تیره جمعه ما تاسو ته ویلي وو چې دا خپلې ژبې په الله الله عادت کړي. اوس زور دی او که ځوان دی او که هلک دی او که جینۍ ده او که ښځه ده او که بوډا دی پا دی قهر اختا دی سو شو سو کو شو سنگا چلو شو دیر خط تکریری ہو کو قوم تے خطاب دے پلانی تے بیگال دے قوم تا خطاب دے سبا قوم تا خطاب دے او پا گرنیٹو لگی پا گرنیٹ گرنیٹ دا سو شے دے چی برمشی کنا سڑے تیکا تیکا شی امارغانو تم چرتا تیکا نصیب نشی پا گرنیٹو لگی. قوم ته خطاب د قران دی که نه دی؟ نه دی. د الله نه لوی خطیب بل څوک شته؟ او بیا یې دیر سپاری خطاب قوم ته کړی دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لوی خطیب بل څوک شته؟ خو بیا د خدای نه لوی همدرد زمونږ بل څوک شته؟ لوی همدرد بل څوک کېدی شي؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لوی مشفق او لوی همدرد شفیع المذنبین په قیامت کې مونږ خلاصون کی او د جنت تبوتلون کی
بل سوکشتا دیار لسنیم لک حدیثو کی خطاب پیغمبر کرے دے او پشپک ذرا شپک سوا شپک شپیتا آیاتونو کی خطاب خدای کرے دے او ستا سو آئے پا ایمان دا جماعت کی چناس تیے زدر سرائم گو رہے پیس گناہ کے زدر نبار نے تاسو پا ایمان ہوئے زوانان خلاص کے رہا بڑاگانم دی دا موجودہ چکم خز بار بربنڈی گرزی دا در سر یو پا بند کوٹا کی گیرو بار نبور بندی تا با دنننم کنڈا لگولی بچ با پاتی شئی پاتی بشئی اس ولی من خاف مقام ربی دس سکشوی دی او پا خدا قسم مشکات کی یو روایت رازی سڑے د غرپ سرنگ کے ناس تو کانے رور گڑے دو سرنگ کھلا بند چی بند سو یا اللہ اس بس کی آواز ورتو شو چی یو خاص گنا پٹین کی کت بچ پاتے شوے گیا دکا چی داد سرنگ خورا کولوش وی یا اللہ پا پلانی ٹیم کے زو یو خزا دو پا دوا ٹولش پا یو زیو استاد یار ما بدفعلی ندا کرے بس خوچ دا یاد کد کانی نا ارغڑے دو خلا کلوشو سڑے تیرا ہوا بچ با پاتی شی مولا با پاتی شی پیر صاحب با پاتی شی پیر صاحب پیرانو خود خدا دے امان را کز ماغ بدے زمانا ما چی کم پیران لیدی دی دا غی تصور نیشتا تصور ما نزیاد پیر پرست مولا بلا دوشتنا ما نزیاد قبر پرست مولا بلا دوشتنا ما چی کم خلق پا جون لیدی زوز دا غی خاورو تزما ورطا ناستیم دا کوساډه بوس را پاسی وی دا مونیان پیران نه منی او مولیان کابلون نه منی او زیارتون نه منی زیارتون نه منی مونیان خدا مال کې سکل پی نه منی دا په کوم کم زین رئیستی دی دا سنداگان منجوران هم چې پی کینولی دی او زیارت یو د کاکا سیب زیارت یو نیم لک روپای باندیا تو رزو لٹے کا کی گی او دا ټول میاگان صاحبانو پا کیسی دی او چندی دی دا تا سخوندی کو سڑب چی دی دا سوک چیلی بوزی سوک گڑان بوزی سوک سبوزی سوک سبوزی دا قبائلو سم پا دی قهر اخت دی چلا رہے ڈیٹسن نوی والی گڑ با موٹر کے کی نہیں پلانی زیارت لے بوزی لیکن زیارت پا گڑانو سکی خدا دے کور را تا سو خیال را رہے د مړو سلویختی وی نو سلویختی خو خیراتی کنه بدبخت نو غریبو پا غریب په سپیړو وای او مالدار چې ده دننه ډونګو ته خونچو ته دغه تکی نولی او د مړي سلویختی نو عزیزانو عرض میں داو چیز منگ ارشے چی دے فراڈ او دوکا دا حدیث کے رازی یا تی علن ناس زمان لا یبقا من الاسلام الا اسمہو زمان پا امت با یو زمانہ دا سی راشی چی اسلام بچا کم پاتی نشی مگر نامہ بے پاتی شی دے اسلام با صرف نوم ہوئی اس پاکستان تا اسلامی مملکت ہوئی خلق اسلامی مملکت کم ملک تویلی شی اسلامی مملکت خو اغا ملک تویلی شی چی پچا کی دے اسلام نظامی قانون پکے دے لارڈ میکالے دے قانون دے پیرنگی دے پکے او نم پی دے اسلام دے او پی آئید الاسلام لاسکے پاکستان نم دے پاکستان نم زکا تجویز کرے چی انشاءاللہ دے دغینا با دے ایمان پاک والے رازی
ایمان به پکې نه دا نوم چې پچای خې ډېر خی خې چې دار سنه به پاکی دا زن طلاق خزو نبم پاکی لونو نبم پاکی زامنو نبم پاکی خزو بیم پرانا و رضی در در ناری وی لونو بیم در در ناری وی دا دا باگرو دلبم چی چیده چرتا پروتی عرص نبم پاکی حیا نبم پاکی غیرت نبم پاکی شرم نبم پاکی پاکستان دا مانا دا اس دی ورته یو دفع دا غا کری دا چی نزلی پاکستان سوک دشمنی نو اگر پلانے ترتل بار دفعی لاندے با گرفتاری گی نجڑی اے پاکستان نجڑی اے پاکستان خو قرآنو تاسو بویلی چی گاندی پختن اوکڑا دے جنا سیبنا چی what is your program Mr. جنا تاسو بویلی what is your program Mr. جنا نو جنا سیب برتویل چی my program is اسلام my program is قرآن دا به تاسو ویلی او په دې خلک دوکه کړی او پاکستان هم جوړ کړی و نو د جنا صاحب مای پروګرام از قرآن او مای پروګرام از اسلام هغه څه شو نو عزیزانو عرض مې دا و چې لا یبقا من الاسلام الا اسمه اسلام به چا کې پاتې نه شي نامه به پاتې شي ولا يبقى من القرآن إلا رسمه قرآن با پاتی نشی شرف رسم و رواج با پاتیش دا قرآن اس رواج مناولے کی گی علا معشوم قرآن ختم کرے دے رازی روٹائی پی اوخ رئی ملاسب چی دے قرآن شریف پا ترجمہ ختم کرے دے خلق و ڈنگاوہ جوڑا کی رازی تقریر پی او کئی قرآن پا ترجمہ ختم کرے دے پاکستانم چې د باب نزول قرآن جشن مناوي په کال کې یو ځل دا د دې حدیث مستاق دی یاتی علی الناس زمان لا يبقى من القرآن الا رسمه ولا يبقى من الاسلام الا اسمه د قرآن رسم و رواج پاتې شو د اسلام نوم پاتې دی حقیقی اسلام پچا کې پاتې نشو واخر دعوانا ان الحمدلله